القرآن پښتو ژباړه، تفسیر او زده کړه. سید ګران آغا کتابتون یې وړاندې کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د الله جل جلاله چې ډیر زیات مهربان او پر رحم لرونکی دی. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. بلکې رسیږي تاسو ته دائمي اور، هر چا چې کسب کړه بدي او چاپېره سوه پر ده ګناه ده چې تر مرګ پورې کفر دی، نو همدغه کسان صاحبان د اور یعنې د دوژخ دي. دوی به په هغه اور د دوژخ کې تل وي، او هغه کسان چې مؤمنان دي او عملونه کړي دي دوی د نیکۍ، همدغه کسان صاحبان او خاوندان د جنت دي. دوی به په هغه جنت کې تل وي. او یاد کړه ای محمد صلی الله علیه وسلم، هغه وخت چې واخیستی موږ عهد او وعده محکم د بني اسرائیلو څخه چې عبادت مکوي مګر یوازې د الله جل جلاله، او نیکی کوي سره له مور او پلار او له خپلوانو سره او د یتیمانو سره او د مسکینانو سره، او ووایاست خلکو ته ښې خوږې خبرې، ښایستې خبرې او سم قائموي لمونځ، یعنی ادا کوي د ټولو مقرراتو په رعایت سره، او ورکوي زکات. بیا وګرځېده ستاسې د هغه عهد څخه مګر ونه ګرځېده لږ د تاسو څخه، حال دا چې همدا تاسې مخ ګرځونکي یاست د الهي احکامو څخه. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ. او هغه وخت چې واخیستی موږ عهد محکم د پلرونو څخه ستاسې په تورات کې چې مو تویږئ وینې خپلې او مو باسئ ځانونه خپل، یعنې یو پر بل باندې ظلم مه کوئ د کورونو خپلو، بیا عهد وکئ پلرونو ستاسې، حال دا چې تاسو شاهدان یاست په خپلو نفسونو باندې په دې چې عهد تړلی و پلرونو ستاسې، او همدا مو دین دی. تفسیر یعنی مخبل قوم وجنی او میل وطن څخه د باندې شړی. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان. پس د دې عهد څخه تاسې هغه کسان یاست چې وژنئ ځانونه خپل، یعنې یو بل سره، یا وژنئ غریبان اقربا خپل، او باسې تاسې یوه ډله خپله چې مغلوبه سي له کورونو څخه د دوی مرسته مدد کوي یو له بله سره په دوی باندې په ګناه او ظلم. د قرآن کریم د پښتو ژباړې تفسیر او زده کړې لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ او څنګ ته یې د زنګ پر سویچ باندې کلیک وکړئ.